السلام علیکم. په نننۍ ویډیو کې به موږ د کلاس 10th میتھس ایکسرسایز 3.2 کوېسچن نمبر 2 سالو کوو. د کوېسچن 2 سټیټمنټ دی چې find the mean proportional of 12 and 3. دو نمبر ګیون دي، د دې مین پروپورشنل معلومول دی. ټیک ده کنه؟ نو سولوشن سٹارټ کوو. سولوشن کې موږ ولیکو چې لیټ یو بار دی چې دا کم دوی راکړی دی، او یو ایکس دی چې دا کم مین دی موږ معلوموو، او یو 3 دی are in continued proportional. چې دا موږ سره کانټینیوډ پروپورشن کې دي، دا به موږ وویو دلته. نو بیا په کانټینیوډ پروپورشنل کې دي، نو د دې مطلب دا چې دا موږ داسې لیکلی شو: وی کین رایټ 12 ratio x is proportional to x ratio 3. ټیک ده؟ اوس چې دا موږ داسې ولیکو، بیا به موږ یوز کو using product of means is equal to product of extremes. د دې مطلب دا دی چې د دې مینز چې کوم پراډکټ دی، یعنی x او x is equal to product of extreme، یعنی چې د دې extreme کوم پراډکټ دی د دې equal دی. نو product of mean دلته ګوره x multiply x دی، x multiply x is equal to product of extreme کوم دی 12 multiply 3. 12 multiply 3. نو x multiply x چې وکړي نو x square بشي، او 12 تینې 36. دا چې صرف x معلوموي نو د دې به څه وکړي، سکویر روټ واخلئ. نو ټیکنګ سکویر روټ بوث سایډ، زه به ولیکم چې بوث سایډ تاسو د دې سکویر روټ واخلئ. نو چې په x سکویر باندې کله سکویر روټ واخلئ، دا به ورسره کینسل شي، او دا 36 داسې لیکلی شم چې چی سکویر، ځکه چې چی سکویر مطلب دی چې ملټیپلای چی، او چې ملټیپلای چی نه 36 راځي. که تاسو دا 36 لیکئ او که دا 6 سکویر لیکئ، دا دواړه یو خبره ده. ټیک دی جی؟ په دې به هم سکویر روټ واخلو، نو دې سره هم دا سکویر سره سکویر روټ کینسل شي، او موږ سره به x راشي 6، یعنی د دې مین پروپورشن څه راغی؟ 6 راغی. مین proportion.